دور دی خو پوی وکنا کوایو نو دور وین دنیا پوی وکنا کمپوننت سی پوی وکنا او چه ونن وایو کالم بلګ وایو دی کالم می پرم زم مثال ارسم چره لیول 1 ترسم پلی لیول 1 کس دوتا ارکیټیکچر ټیپ کلیکل دی گریډ موږ ته چې کالم جوړو کو شرط کو چې گریډ اتریو کو هغه ټوکیټ رقم گریډ کی جوړی گریډ می چې کلیک کرو کس په دین کلیک وینه دې دې پر دا یو گریډ بل گریډ نی کس کلیک کړي دې نن تر دې دا بل اوسم انداز چې جوړوي ډایرکټ کې موږ انداز چې ورکوا فاصله ورکوا ورل دو ا اوسې دې په نا کلیک کا دې په تا یو جوړ کا چې دې په تا می جوړ کړو گریډ کس اوسا زین دې په تا عدد باید ور کام دا رینیم کای په دې نه ډبل کلیک کوي دا ولي کای چې ا دا ا سره کای دې ته ا ور کای و چې زبل جوړوم بي کوي بي خپل ا دغه پی ایش وای نو چیرې تم بیا ارکیټیکچر چیرې گریډ تا شارټ کټ چې دی جی ار کس په دې نه شو درې گای ورشه دېستا بیشوا کنا ورشه دېستا جلال سر صاحب نوی داوٹی رسون دے کنا مینے گریٹ جور کرل دا گریٹ سیلیکٹ کا ایدین سمرا فاصلہ کی دے فاصلہ ایور کوایش دا گریٹ سیلیکٹ کا ایدین سمرا فاصلہ کی دے اتویش فیٹا دے ویر کچی دا شل فیٹو کی کا انٹر کا شل فیٹو کی کھلو دا گریٹ سیلیکٹ کا دا ایدین پو دیرش فیٹو کی دے تو ویر کچی دا مثال دا پو شل فیٹو کی کا شل فیٹو کی کھلو تاسې په شوای په دې وروسته سې دیوالونه راځم واښې په دې کې پای هر څه راځم واښې څه په ګور سره کې وړي دا دا علامه اوس په دې کلیک کا دا غ نشان وای دې څنګه ته واښې دې ګر دې کلیک کا دا نشان وای دې چې کولی غو دې په ته واښې په شوای نیو نیو څور زر زر جوړیږي دا ته اوس ډایرک اټوکیټ ته ایکسپورټ کوای شي وته بغاره کوم صحیح شو نو ارتم چیرې یو ارکیٹیکچر کا نام دے بل سٹرکچر کا نام دے نہیں تو سیما ڈالیں گے جس طرح کور دے ارکیٹیکچر کا نام دے سٹرکچر کے سٹرکچر کو ٹھیک کھولو صحیح شوا ادا تھی پوچھ وائے من تو سچ پو مثلا ریویٹ پو سٹرکچر پر رکھے سیما لو بیا سٹرکچر کا نام سیما لو نو من چے ایکسٹرا کور دے تے ارکیٹیکچر کا نام سچو کی مکڑو اس پو کوئی کی گریڈ لے کے کا سیمان نہیں ولا شے دو مان نے کلک کا کسا ڈائریکٹ پدیس کی والی گا موو کی گی دغه کوی شوای اډی په ترسیم کې د کالم په ترسیم کې چکنې لګولای نه کیږي هر څوم سټراکچر کالم ته سټراکچر کالم ته چیرغلم دلته مو ته چیر یو لیکل دی یو اٹ گریډ ته شو کسا چې دې کالم ته رسم دی بل ته ارکیټیکچر کالم ته ارکیټیکچر کالم کې اپشن ته نه درکوي په سټراکچر کالم کې ته ته چیر کوي دا اپشن درکوي سٹرکچر کالم کی سٹرکچر کالم کی چور شیل طریقے لی چې سٹرکچر کالم سلانټډ غوړې کا ورټیکل ورټیکل سکس یس سلانټډ لگا تا کا گاوی چې په سلانټډ نکلی کو دا غزه کی مثال کلیک کا لګی دې څنګه تک کلیک کا اوس په حقیقت کې لگا کا گاښ ودا دا تو جو اکسی په 3D کې ودل دا اگاښ وکنا نو ارتم بیا چیرې دیوال وان تھا نو طریقے دا ډیلیټ یہ تک نہیں پوچھو بہار سم چیرے سٹرکچر کالم تھا ہاں ہاں ہر رقم جڑا ہے صحیح دو اس ورٹیکل کالم نے کلک ورٹیکل کالم نے کلک کرو ہر سم اٹ گریڈ اٹ گریڈ تو چکولی گور زیادہ گریڈ دار کم تھا سلیکٹ کرو یہ بکن لکھ کتاب ہوڑے سلیکٹ کا دامو کمل فینش کا دلته ساری شوی ولی گی دی ولی دی دا غدی دا غدی دا غدی ونه لگی دا ولی دا کنا ٹک ان پریسمنٹ ٹک هم سره لیکي څنګه
پښوا کوم رقم ټاک وړشتانه دلته ټاکو ته انوټیشن ته بلوټ شي سټراکچر ته بلوټ شي دلته بو کالم کوم ټاک ته وړې د ټاک سر پاسې شي ا دته پښوای دچو کالم او دلته کا څنګه چې ته پو پوتو انجینر څه چې پو دې کلیک کړو ته د روی ا رقم جوړوای شي لوټ فیملی ته بلوټ شي رقم رقم دی ډیکور په ای کالم ترسم یمو څه کس خلی وتا پیادو نور نشته د انرژي پیادو په دې کې سیدو مثال در سم چیرې مصربل فولډر کې بچی وی کنه کالم ویډیو ته کا دا کالم سار دیکھو ډیکور سرونه دا ویني دار کم پیا وړي کوم پیا چې وړي او پانیکا اس کا سر سی کون ځکې لګې کلیک کا دولتا څه وکړه 30 ترشه وړي زړه پیا پښوې دار کم پای باقی والی گویا رقم پای لی گویا اس کا تا سہی دو تو سے چکور کی کم رقم ریکور پای وڑ لی گویا اس پیش ہوئے تو ان کو دے گریٹ نے زنت گریٹ میں سمجھ کڑے ماڈلنگ بگا ہدف کے پیش ہوئے دا گریڈ پای یعنی شش کچھ پای پر گریڈ رسم کو کنا تو کال سلاے سنوائی نشی دا سلیکٹ پیش ہوئے ہدف نے یار ولوم لیول 1 تا لیول 1 کې چېو روف روف نه پوي وای نو ریکارډ کې خونه ریکارډ په پرونه کې او پوي دی په شوا روف ته نیو تو سي مختلف روس او روف ته دا غشوي نه کوي دا خو مذاکره کنه دا شوي نه کوي شي دا نه کوي شي او اکسټروژن نه چې روف سره کوم جوړوي کنه پر لاين ته جوړ کوي ویني لاين ته جوړ کوي کوم اکسټروژن بل چې شای دی سیلینګ دی مثال تاسو کله شای چې چې ورکای سیلینګ چاتر خو یو ریکټینګل جوړ کای په دومره اندازا یې دې تاسو سیلینګ هم ورکوای شي په سیلینګ نه سره کای کلیک ارتم چیرې 3D کې په تاسو یو سیلون دی سیلینګ ورکړای غوښته کنا تا اوس سره کوم ځو وکسم الحمدلله سیکشن باکس ویني سیکشن باکس ته کلیک کای په دې غي سیکشن نه کلیک کای سیکشن نه دا لګ داسې ورننه کای پرې کی ویني پرې کړو کنه ورلو د کوټې مان کې د پوسټ چا سره چې موږ ستاویر کو رقم کم ډیکور شاعر کای دا موږ ویني کسه دې نه ورکوای شو پښوی دا سلیکټ کای هایټ فرام افسیټ ینه څومره افسیټ ته ولري دا تاسو چې کاش مثال لاس پیټای کای انټری کای سړی وشي لګ لګو پورته ځکشي سیدو کاسه یو پورته لګیدل دی افیر کم چې دوا مو لګولې دی یو روپ ته نه دی روپ سیلینګ دی امی سیل چور کول ولته مو دوا لګولې وو صحیح شو کاسه زدا کلیک کوم ختم هرڅم چیرې سیلینګ د کوټه ته د کوټه ته چې ورکړو سیلینګ ورکړو نو سرسم کمپوننټس تا دا کلیک کوم کینې سیلینګ بوال ورکای یا به چې وګه کمپوننټس تاسو کې کلیک کا یو پکا دا ځی کولی گو یو اتل ته ولی گو مړه ته ولی گو صحیح شو مثال در سم بل لیټ او تر لاش کمپوننټس ته کلیک کړو لوډ کې بیا کمپوننټس پلیس ا کمپوننټ لوډ کې بل او تر ماډل کې لایټ میں دیولا لٹنا ہم تھا عمر کا میں لٹتا ہے
দাগওয়াল দেয়, দাও পানকা, সিলিং প্লান কি বদালি কইছে দো তো তো স্টিল সিলিং প্লান মিন্ট হব করা দেবি নে কাসা পুলিশ কি দা ক্লিক কা লাগ দুরুন দে যা করা সে ও থেরি ইউ পুলিশ কি ক্লিক কা পুরুষা মাটাল তা দা উস মুখ কাসু পুত্রি ডিকে তিকি চরসা কাসা ত্রি ডিকে দা তো সিওক সাই চেরে সেকশন বাক্স তার সেখো ও সেকশন বাক্স নে ক্লিক কাই তাই দিয়ে সাং তা স্ট্রেচ কাই চি কাটি কি দাম দিকা কাটি কড়া দাসি ওক সাই বলিল দো আদাব তে পয়শো আই তো দা রকম তো সিকাশ আছে পু সিলিং কি না চি ওক আই গুলুন জুক কাই মুশকিল স্টা مختلف از نشون سر واش کو سیلینگ پلان کو بیا دالی گو د ټول پو سیلینگ پلان سره کی بات تری کا بعضی مثلا دیولای لټونی کو دیولای والی گو پر شوای بل چه دای فلور دای مثال کیتری ته میرت چکه که لون دی فلور ورکای نو چه بوا که مثال بسمنت ترشا بسمنت تا او مونگر تو چیاره فلور تا فلور نکلیک سارا کامی ورکای تا دی کسا مرکو کن زینا ای دیغ زینا مثال ای دیغ زی پرا منه اوستا دا اغا کوایش دوبارا سی بودا که چی کرایش ایڈیٹنگ کرایش مثال لائن رو خلا اوست دا دی ول دای دی دی دونه دې څنګه ترش بل لاین خلا دې دې پرا تر دې دې پرا دا پرې دا پر شا کوم یو دایو تا لاین سره دی تا کی ډیلیټ کا صحیح شو دې دې تر دې پر بلا دای کنا نو لاین خلا یې سری کا دلتا یو بس را جان کلیک کو دې دې نه سری کا فینیش کا نو فلور جوړ شو هیلون دې لکه سره کم چې پوسټ ور کې دا سیلون دې چات ور کې دې دا چات ور کړو دا فلور مې لون دی ورکړو چات پوسټر کې فلور یې لون دی ورکړي صحیح شو دا رقم تاسو څنګه راشه فلور ورکوای شي صحیح شو نو مو چات مو جوړ کړو خو تا مو اصلا دلته نه جوړ کړی دا مې ته ډیمیکس ته بیا وړم دومره کوري بدا کړو بیا مې ته ډیمیکس ته امپورټ کړو دا اصلا دومره دې دې پرا لون دې زر زمینې ته ځکه دا لري وې بریخیا پښوب دا نه ویډیونی دار کسم فلور ورکوای شو ا دې فلور نی بیا کلیک کړو شته ته ایڈیټ میټیریال تھا کوم رقم میټیریال ورکې سټراکچر نی کلیک وینې سټراکچر نی ا دې میټیریال دې څومر اندازا ورکې یو سل 50 سنتای دی ته چې دا لاس سنتای کا سلیکا لاس سنتای بش اوکی کا اپلای کا نارایښو شو نارایښو او مثال بیا ایڈیټ ترشه میټیریال نی کلیک کړو تا میټیریال چې ته انتخابوې مثال دغه کاشي ورکوي یا دلته مثال چې ولې کټایل ولې کا ټایل چې د کاشي سیدو ان کوم رقم دغه کاشي کوم مثال دغه ټایل نه ځان کلیک د سري کا اوکی کا اپلای کا اوکی کا پینې د کاشي ورکړي ور کوم لو میګی نه چې کدا ریلیسټیک دی وړا ورې دې دار کوم کاشي ورکړي پښوای نو کوم رقم ما واچ تاسو ور کوي اگر کوم واچ سره کوي هاي ور کولای شي ان دا ملون دی فلور ته رقم ما ور پښه نه نه بل دا سټراکچر فلور دی تو سټراکچر سره کی بات لري سیدو وینیل کوم سلبونه چې پوجو دا شون پوجو فلور ته دا چات پوس لبا جوړه شي سیدو فلور بای فیس دی ماس شکل تر چرخواسه مو هر خپل په واژه نی کلیک کا بیخ نه کوم فلور کو ورکوي ټاک اب ور کوم فلور شي په دې کریټ سیستم نه خوښ کنا بیندا مو آلو بس سب دا ریلینګ وای سیدو